أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء هن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف تكفرون بالله سرنگ انکار کوئے تاسو دا اللہ نا یا کیف تکفرون باللہ سرنگ شرک کوئے تاسو باللہ پا وحدانیت دا اللہ کی وکنتم امواتا اوے تاسو مڑو فاحیاکم نجوان درکو اللہ تاسو تا ثم یمیتکم بیابم مڑکی اللہ تاسو لڑا ثم یحییکم بیابم جواندی کی پورس دا قیامت ثم الیہ ترجعون نو بیا فوراً خاص در اللہ تبا واپس گرزولی شیطاسو هو الذی دغ اللہ غزات دے خلق لکم چی پیدا کری دی ستاسو دا پیدو دا پارا یا ستاسو دا عبرت حاصلو دا پارا ما فی الارض جمیعا اغس چزمک گری ٹول پٹولا ثم استوى الى السماء بیا متوجہ شو الى السماء طرف دا اسمان تا یا ارادے اکلا طرف دا اسمان فسواہن 7 سماوات نو برابر کرن دی اللہ و اسمانون لرا وہو خاص دا اللہ بکل شئین پہر یوسیز باندے علیم پوہلے. مسئلہ شروع دا یا ایوہ الناس عبدو ربکم چہ اے خلق دا یو اللہ عبادت کوئے او سوک دا اللہ سر مشرک چوڑوئے. بیا پاگے باندی 5 دلائل سے کرکول پیدا کرے اللہ جند و مرگ دی دا اللہ پلاس کی دی نعمتون در باندے اللہ کئی نو فلا تجعلو للہ اندادا اللہ لے شریکان مجوڑوا بلکہ اعبدو ربکم دیو اللہ عبادت شروع کے. بیا چچا مسئلہ نمان لا فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا اغیوی چی دا قرآن دا زان نہ جوڑ شوے دے اللہ دا اغیو مقابلہ کی وہ فرمائل فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا کتاسو انکو داکار او چری نشے کولے کتاسو انکو داکار او چری نشے کولے نو فَاتَّقُوا النَّارِ اویرگے اور دا جہنمنا نو اللہ دلتا کہ دا مخلوق نا نفی اکلا کنسوی چا مخلوق ارسا کولی شی وَلَن تَفْعَلُوا تاسو چری ہم نشے کولے دی آیت کے صفاوی چا مخلوق بید ارادین حسم نشے کولے وَلَن تَفْعَلُوا چری مقابلہ نشے کولے. نن جاہل علماء باطل پیران اور دا ابو جہل اولاد مشرکان رالل اد توحید پدی مرکزی عقیدہ
چې هغه الله نه کیږي مخلوق نه کیږي هر څه الله کوي مخلوق هیڅ نشي کولی دې له دومره باطل او فاسد تعبیرات ورکړل چې ویره ولې دا غلا الله کوي دا زنا الله کوي دا منډه الله وي ولې دا خوراک وي الله کوي انا لله وانا الیه راجعون ولن تفعلوا الله وی تاسو د قرآن مقابله نشه کوله کوم ځای کې چې مخلوق کول کوي التکی د الله مشیت د الله اراده ور سره معلق ده او تړلې ده بیا چغې جوړې کړي وې د دې آیت به سمانی چې والله خلقکم وما تعملون الله تاسو پیدا کړی تاسو عملونه پیدا کړی الله مونږ یو خالق الله دی کاسب مخلوق دی پیدا کړی خو مخلوق نه دی کنه مونږ وایو بغیر د الله د ارادي مخلوق هیڅ نشي کولی اور بغیر اسباب مخلوق هیڅ نشي کولی حقیقتا کول صرف د الله دی چې هغه نه د چا په ارادي سره دی اور نه هغه اسباب ته محتاج دی باس یو شهنشاه ذات دی سچو وړي الله رب العالمین ماغه کوي وما من دابه الا هو اخذ بنا پس مکه هیڅ یو زنده سر نشتا مگر د الله په کنټرول کې دی د الله د اراده نه بغیر مخلوق هیڅ هم نشي کوله قرآن وی ما یملکون من قطمیر کجوری دا پوستکی دا ڈوکی یا دا غتار ملکیت و اختیار هم نلری نسوک چی دا کجوری دا ڈوکی مالکان نئی اگا بید اللہ دا ارادے نسکولی شی دا توحید مرکزی عقیدہ چی مخلوق حس نشکولے دا قرآن ثابت عقیدہ دا ما یملکون من قطمیر اللہ فرمائی واللہ یعلم وانتم لا تعلمون اللہ پوئی گے اور تاسو نہ پوئے گے اللہ وی تاسو نہ پوئے گے بیا خو مونگ پا دی پوئی گو چو ڈوڑے خرو بیا خو پا اللہ ہم دا اعتراضو کچھ اللہ مونگ پوئی گو دا خو تا اثر ویچے تاسو نہ پوئے گے اللہ وی لا تعلمون تاسو نہ پوئے گے دا مونگ چی قرآن و سنت وی دا مونگ نہ پوئے گو اللہ وی لا تعلمون تاسو نہ پوئے گے دا مونگ چی منڈ وخو معاملات و تجارت کو دا مونگ نہ پوئے گو اللہ وی واللہ یعلم وانتم لا تعلمون تاسو نہ پوئے گے دا مونگ چی غٹ غٹ کاروبارو نہ کو دا مونگ نہ پوئے گو دا اللہ چی وی تاسو نہ پوئے گے دا دے سمانا دا مونگ چی ویو اللہ ہر سکی مخلوق اس نشکو لے نو سلنڈر دومر خوزان پوئے کا چی دا لا تعلمون او دا لا تفعلون معنی سی دا دی معنی داوی چی المعروف کل مشروط کم کارونه چې د الله سره خاص دي لکه بغیر اسباب امداد کول بغیر د اسباب د زړه د حال نه خبرېدل بغیر د اسباب د چا ضرورت پورا کول دا صرف د الله صفت ده نه یو پیغمبر نه یو پیر نه یو فقیر نه یو جن نه یو فرشتہ نه یو ولی حسوک بغیر دا اللہ دا حکمنا او دا اللہ دا ارادینا حس کولی نشی دا طول اللہ تا مختاج دی یا ایوہ الناس انتم الفقراء الاللہ دا دی معنی داوا نو بریلیان اور مشرکان رالل اگر ناجوڑا و بیمار و مولانو تجوڑا چی دا تبلیغیان کم آواز کی دا پنچپریان کم آواز کی دا اہل حدیث کم آواز گئی کہ اللہ نہ کی گی مخلوق نہ کی گی اللہ ہر سکولی شی مخلوق سے نہیں شکولے دا دین جوڑ دا کلوی دا زنا سوک کی دا منڈ سوک ہوئی دا ہر سوک کی تو دمر دا گیس نہ پوئی گی کہ حکم پا مشتقی باندے لگی نو مبدا دا حکم سوی دا علت مبداوی دا پارا دا حکم علت تا خو گورا شرع العقائد پا خواب آندم ندے دیر شوئے شرع العقائد کے خون تقدیر او دارنگ مشیت او ارادہ ور سر ذکر کری دی چی دا اللہ ارادہ نہیں نو مخلوق سنی شکولے اگر یو سڑے راگے اور یو نبی علیہ السلام توئی چی دا ہر سا اللہ کی وی آو اوئی
دا چې ګرځم دا الله کوي دا یو خپل اوچته کړه نبی علیہ السلام ورته وی ته دا بل اوچته کړه یا عمر فاروق ورته وی چې دا بل اوچته کړه دا مې اختیار کې نه ده نو دې ته وی اختیار الله یو خپل اختیار کې را خو بل د اختیار کې نه ده ایو سړي وی چې دا زه خو لاس په کوم دا د الله په اختیار نه په خپل اختیار تابعی ورته وی ته چې په خپل اختیار غړکې ته را پوزه وړکاوه عرض میں دادے چھ پہر سکی خالق حقیقی مؤثر حقیقی دا یو اللہ دے کون کی یو اللہ دے بغیر اسباب کول دے مراد دی دانے چی چھو ڈوڑے دا خمون خرو منڈ خمونگو غلا مونکو نگنے ہر سا اللہ کی دا جہل خبری دی دا قرآن خیر قرآن خدا موی وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ تاسو ارادت قدریم نشے کولے مون کو دیر سکو اللہ ولی فرمائی وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ دا دی مراد داوی دا دی مطلب داوی چہ ہر سا اللہ کی دا مخلوق چی سکی دا اللہ پا حکم دا اللہ پا ارادہ باندگی قرآن فرمائی لا یخلقون شیئا دا بریلیان دا مشرکان دا چاہتا چغی ہوئی دا کمو پیرانو پا درگاہونو باندے اولار دی اغیتا حاجت روا ہوئی اغیتا مشکل کشا ہوئی اللہ فرمائی ما یملکون من قتمیر لا یسمعو دعاءکم لا یخلقون شیئا دا حصیز نشی پیدا کولے اس ددی سے جواب تو ہوگا چھ اللہ وی تاسو نشے پیدا کولے نو آیا دا اللہ رب العالمین وی نشے مخلوق سے نشے کولے لا یسمعو دعاءکم بغیر اسباب دا مڑی ناوری خسوائے مخلوق کر سکولیش قرآن وی ما من دابت الا هو آخذ بناصیتها خسوائے دا اللہ اختیار کی نہیں دی مخلوق کر سکولیشی اللہ فرمائی واللہ یعلم وانتم لا تعلمون اللہ پوئی گے اور تاسو نہ پوئی گے اس وائے اللہ مخلوق ہر سکولی شی پر سکوئی گے العیاذ باللہ قرآن غلط تے پاتی شدہ چھ واللہ خلقکم وما تعملون منخو عمل کو نو عمل خمونگ کو لیکن دا اللہ پا حکم دا اللہ پا ارادہ اور دا اللہ پا مشیت باندے کو دا غرنگ بازی ناپوئے مولان ہوئی چھ قرآن چھ ہوئی وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى خود اللہ صفات نہیں دی گنا دا دا مخلوق خبری دی منگوائیو بغیر اسبابو ہر سکون کے اللہ دے یو خبرہ بغیر اسبابو یو پیر یو فقیر یو جن یو پرشتہ بغیر دا اسبابو حسن شکولے او کم بریلیان کم عوام کم گمراہ خلق چھ دو قبرونو تا اولار دے بغیر اسباب پیغمبر تا چگوئی یا بغیر اسباب پیر و فقیر تا چگوئی یا بغیر اسباب ولی تا چگوئی دا بغیر دا اسباب دا مخلوق نغواری تن کی بغیر دا اسباب دا مخلوق نا قطعی مشرکان دی او جنت پہ ہمیشہ را پارا حرام دے و در جہنم مستحقین دی ولی بغیر اسباب کون کے یو اللہ دے یا اگا صفات چی اگا دا اللہ سر خاص دی اگا مخلوق نشی کولے اللہ پیدا کول کئی مخلوق نشی کولے اللہ علم ورکی مخلوق نشی کولے اللہ رب العالمین رزق ورکی مخلوق چارا بے اسباب و رزق نشی ورکولے اللہ نارینا و زنانا اولاد ورکی مخلوق اولاد نشی ورکولے ہر سا بغیر اسباب و اللہ کی دا اللہ صفات خاصوں کی او صفات مختصوں کی دا اللہ رب العالمین سرسوک شریک نشتا پاتی شدہ کم چھ مخلوق کی دا فقہ قیدہ خود پڑے چلی گی المعروف کل مشروط دغی سے تذکرہ نشتا چھ کمزے کوئی چھ مخلوق اس نشکولے بغیر اسباب قول تے مرادی دا بغیر اسباب قول اللہ قرآن کے فرمائی لا تعلمون ما یملکون من قتمیر لا یسمعو دعاءکم دغرنگ لا یخلقون شیئا دا دین دا مراد دی خو ناجوڑ مولان دا توحید و دا سنت دشمنان اگر راشی او پر رنگ رنگ طریقوں سے ہوئی چاچے ہوئی چا مخلوق اس نشکولے ویدہ دا قرآن دا دو ذر آیاتونو نا منکر دا و کافر دا و خزب طلاق دا و دا واغا دا اللہ توتی تا دم رپوئے نشوے
چې ته حق او باطل کې فرق وکې. ستا دا ته چې کوم څه د مخلوق نه غواړې دا مخلوق نشي کولی. بریلیان اولیاء ته حاجت روا وي، مونږ وایو ما یملکون من قطمیر. بریلیان هغه غیر الله ته آوازونه کوي، مونږ وایو دا مخلوق هیڅ نشي کولی. هغه بریلیان د اولیاء په نوم نظر و نیاز او چراوی مناوي. الله فرمایي ضعف الطالب والمطلوب. ته هم کمزوری، دا چاله چې روانه دا هم کمزوری ده، کمزوری هیڅ نشي کولی. یا ایها الناس انتم الفقراء الى الله. تاسو الله ته محتاج یې. څوک چې محتاج یې هغه څه کولی نشي. دلته دغه کول مراد دي. الله فرمایل ولن تفعلوا، تاسو چرې د قرآن مقابله نشئ کولی. بیا چې څوک مسله د توحید منی د هغې دپاره د جنت زیری، اور څوک چې نه مني هغې دپاره د جهنم. بیا ان الله لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعودة. په دې ځای کې هغه شبهه چې په قرآن دی واردوله چې په دې قرآن کې خود ماشو تذکره ده، د مچانو د رعد و برق تذکره ده. الله دا مثال حکمت بیان کو، یضل به کثیرا و یهدی به کثیرا. بیا د قبایح د معترضینو ذکر کړل. اس کیف تکفرون بالله د دې زینا سلور انعامات ذکر کړي. سو انعامات او دا طریقه ده. عام طور بته یو سړی ته مسله بیان کې چیرې مسله دا ده، دلائل دادی دې راځي ته دلائل داسې دي او د توحید او د سنت مخالفت مکه او د الله توحید ومنه، د اعبدوا ربکم مسله ومنه. خو بعضې سړی دلائل نه مني، هغه احسانات ډېر مني. ته وایې زه دلایلو نه قطع نظر پتا باندې پلانکی ټایم کې داسې سخت راغلی وه، ما دې امداد کړو. پتا هسپتال راغلی و، ما د سر منډې تړلی والی وې. تا ته پریشانی و، ما د سر منډې تړلی والی وې. تا سره دا سیز نو، ما دله درکو. تا سره دا سیز نو، ما دله درکو. د ټولو سیزونو نه ورته ووایي، نو بیا هغه ووایي چې او هل جزاء الاحسان الا الاحسان. واقعي د دا خبره منل پکار دی. الله خو اول په دلایلو خبره ثابت کړه چې اے خلقو مسله د اعبدوا ربکم ومنئ. اے خلق بل حاجت روا نشتا، اے خلق بل مشکل کشا نشتا، اے خلق الله سره شریک نشتا. یا ایها الناس اعبدوا ربکم. د یو الله رب العزت عبادت شروع کې څوک الله سره مشرکان کوي. خو که څوک په دلایلو نه مني نو الله وی سلور غټ نعمتونه مې کړي دي چې د دې نعمتونو مالک زیم. مسله هو منه لومبي کیف تکفرون بالله وکنتم امواتا. تاسو د اعبدوا ربکم مسلې نه څنګه مخ اړوي. وکنتم امواتا تاسو نشوي. هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذکورا. تاسو نشوي ما دا یو ګنده نطفه نه پیدا کړي، وجود مې درکړو. الله وایي چې وجود ما درکړو نو عبادتونو زما وکړو. کومه مسله ومنه؟ اعبدوا ربکم. د یو الله عبادت شروع کې. دویم انعام خلق لكم ما في الارض جميعا. د زمکه ټول سيزونه مې تاسو فائدو لپاره پیدا کړی دي. نو چې د زمکه ټول سيزونه مې تاسو لپاره پیدا کړی دي نو عبادت صرف زماو کې او ما سره شریک م جوړوي. مسله د یا ایها الناس اعبدوا ربکم ومنه. درم ستا بابا جان او ستا نیکو حضرت آدم علیہ السلام له عزت ما ورکړو. فرشتي هغه ته په سجده شوی وي. فرشتو د هغه د علم اعتراف کړو. نو چې کله مې آدم علیہ السلام ته عزت ورکړی دی نو اعبدوا ربکم عبادت زما شروع کې او ما سره شریک م جوړوي. څلورمه نعمتو چستا بابا جان آدم علیہ السلام میں منع کرو د میوه د خوراک نه. اک خوراک وی کو بیا لوی گناہ و د اغه پر حسنات الابرار سیئات المقربین. نو چې اغه لغزش او اغه خطا ته وشوا نو فتلقى آدم من ربه کلمات فتاب علیه. استاد پلار استاد نیکو د آدم علیہ السلام لازش او خطا میں معاف کرا. چې لازش او خطا میں معاف کرا نو اعبدوا ربکم د یو الله عبادت شروع کې او څوک الله سره مشرکان کوي. دا سلور غټ نعمتونه دي. دې کې اصل مقصود څه دی؟
چې د الله رب العالمین عبادت شروع کې او څوک د الله رب العزت سره مشرکان کوي. کیف تکفرون بالله، سرنگ تاسو شریکان جوړوي، سرنگ تاسو شرک کوي بالله په وحدانیت د الله کې. وکنتم امواتا، وې تاسو نشتو، تاسو خو صرف وبوي د پلار پشا کې. اللہ رب العالمین درنا انسان جوڑ کو، علم نخلقکم من ماء مہین، بے حیثیت دبساس کیوبوئے. اللہ تے سمر خیستہ انسان چھ دن آگا جوڑ کرے دے. اللہ فرمائی کہ تو پیدا ماں کرے فاحیاکم، نجواندی میں کرے تاسو پو گیڑو دمیندو کی، ثم یمیتکم، بیابا مڑکی اللہ تاسو لنا، ثم یحییکم، بیابا جواندی کی پورز دا قیامتو، ثم الیہ ترجعون، تو بیا فوراً خاص دا اللہ تبا واپس کولی شیطاسو. اللہ ذکروی کیف تکفرون باللہ. ابن کثیر معنی کی کیف تجہدون وجودہو وتعبدون معہو غیرہ، سنگ اللہ دا وجود نہ انکار کوئے او سنگ دا اللہ سر نور خلق چی دن آغا شریکان جوڑوئے او دا بل چاہ عبادت کوئے. اس دی آیت کے دو مرگونہ ذکر کری دی. سو مرگونہ دعا، اور دے آیت کی دو زندگی ذکر کری دی. مرگونم دوزل اور زندگیم دوزل. آیت تا سوچو کہ کنتم امواتا، وے تاسو نش اللہ شتکڑے نو دا مور دا خیٹی جنتے مراد دے دا غزان لے یو دنیا دا. ثم یمیتکم، بیاب ممڑکی. دا مرگ تعریف چاہتا یاد دے، الموت عبارت عن زوال القوة الحیوانیہ و ابانت الروح عن الجسد. مفردات کی امام راغب مانا کئی. امدک کا مانا تفسیر قرطبی کرے دا، امدہ مانا علامہ علوسی کرے دا، امدہ مانا دیوبندیانوں کی ادریس کا اندہلوی کرے دا. بلکہ مولانا سرفراز خان صفدر سے تذکیر الصدور کے ہوئی دا قرآن او دا سنت دا نصوص او دا اشارات ہونا معلومی گی. دا سنا قرآن سنت دا نصوص دا اشارات ہونا چی دا مرگ پٹین کے روح دا بدن دا جدا کی گی. بیا رست چی او درے پٹیلی کلو کی نو یارے دلے دے چی قاسم نانوتی سر بسکم. بیا وہی جمہور علماء کا یہ مسلک ہے. اولی ہوئی چی دا قرآن و سنت، دا قرآن و سنت مقابلہ کی جمہور چلی گی یا جمہوریت دا قرآن مقابلہ کی راضی کفا فروعی مسائلوں کی. بیا وہی جمہور علماء بیا روز تو تکاڑے خطا شوی دے چی دا ساتر عن الحیات دے و قاطع عن الحیات نہ دے. زکال دا سر دا قاسم نانو توی سے بغم را گلے چاگہ سر بسکو نو لنبے مرگ خدا گشو. ثم یمیتکم، دا مور دا خیٹی نرالے و دنیا کے جن تیر کو دا جن دے دینا پس مرگ را گئے. ثم یحییکم، بیا غٹ زندگی دا آخرت دا. ثم یحییکم فی القبر تینا دے مراد. نو دو غٹ زندگی دی، یو دا دنیا جن بل دا آخرت جن. دا غٹ جن دو ندیدے سر دا مور جن تللے دے پا دنیا کی. دا دو غٹ جن دو نشو او دو مرگون شو، یو خون نشوالے شو. اور ثم یمیتکم، بیا با اللہ بتا سو مرگ راولی. دا مرگ پٹیم کی روح دا بدن جداوی. دا مرگ پٹیم کی بیا تر قیامت پوری دا دیب دنیاوی بدن بارا کہ اللہ فرمائی ثم انکم بعد ذالک لمیتون. تر قیامت پوری دا جسد عنصری مرش مارلشی او پدب اطلاق دا میت کی گئے و اطلاق با پی دا مڑی کی گئی. دا جسد بارک اللہ فرمائی امواتن غیر احیاء، مردی جوندی ندی. کتوئے بوتان یادی رستوئی وما یشعرون ایان یباسون. وما یشعرون، یشعرون وہ نم چراغے نو یضربون مانا سکی وحل کی ادا دیر سڑی کا غڑیر بوتان دیکھ قانون چی ارشاد و صرف نون دا بیراتیان ندی خبر. یشعرون وہ نون سرے چی جمع رازی حیدت النحو کی قیدہ دا ویختص بئولی علم دا دا سوی الوقول سر خاص تے. وما یشعرون ایان یباسون، دی تا پتن نشتا چی منگ بکل پاسولی شو. نو فیمسک اللتی قضا علیہ الموت، تر قیامت پوری روح دے بدن تا عادتا نرازی، دا بدن مرش مارلیشی. ثم انکم یوم القیامت تبعثون ثم الیہ ترجعون.
دا زندگی مراد دا دا قبر زندگی حقیقی جن نہ دے بلکہ اگر دا اخروی و دنیاوی جن منز کے یو برزخ او یو فرد دا نو اگر ذکر نکلو اعلیٰ سیزونے ذکر کرو هو الذي خلق لكم ما في الارض جميعا دا اللہ غزاد دے چھ پیدا کری دی ستاسو فیدو دا پارا یا ستاسو دا عبرت حاصلو دا پارا ما فی الارض جميعا طول اگر سیزونا چھ بزمگ گیری مولانا حسین علی سے بھی تکلف کیا غوی چھ اعتقدو جميعا منہو بکیوبا سے ثم استوى الى السماء بیا متوجہ شو ارادے اگلا طرف دا اسمان دا فسواهن برابر اگل دا اسمانونا سبع سماوات و اسمانونا اللہ متوجہ شو ارادے اگلا کما یلیق بشانی ہی دا صفات پا مسئلہ کی دا خبر آیات ساتے دا صفات اللہ لرا ثابت دی بغیر دا تشبیح او دا تمثیل دا مخلوق نا سلف و بگی تاویل نہ نکلنا تاویلات و تکار مو آیا پا ظاہر حمل کا و تشبیح دا مخلوق سر مو رکوا فاتش واللہ معاکن اگر اصطلاح دا عربو چلکا زوہ ما لگا تو بلانکی زیت لال شاوزتا سریما تو پا اعتبار دا علم و دا قدرت یا پا اعتبار دا ملگرتیا پا اعتبار دا رائے زستا ملگرے دکا سے علم و قدرت دا پار لفظ دا معیت تعویل ندے دا اصطلاح دا عربو دا ثم استوى الى السماء فسواهن سبع سماوات نو برابر اکمل دا اسمانونا سبع سماوات و اسمانونا وهو بكل شيء عليم او دا اللہ پار یوسیز باندے پویا دے مخ کی ہوئی چھ خالق دا ہر یوسیز اللہ دے دیسے کی ہوئی عالم پا ہر یوسیز باندے اللہ دے بسم اللہ الرحمن الرحیم کیف تکفرون باللہ سرنگ تاسو شریکان جوڑوے دا اللہ سرا وکنتم امواتا انکار کرے دا وحدانیت دا اللہ نا وکنتم امواتا وے تاسو نشتو فاہیاکم نو اللہ جندر کو تاسو تا ثم یمیتکم نو بیابا مرگ راولی پا تاسو ثم یحییکم نو بیابا جوندگی تاسو لرا ثم الیہ ترجعون بیابا خاص دا اللہ تا واپس کولی شے تاسو چونکہ فرشتے بم واپس کی نو کلچ یوسیز دیر معلومی نو سیغا دا مجھول دا غدا پار راڑی هو الذي خلق لكم ما في الارض جميعا دا اللہ غزاد دی جی پیدا کری دی ستاسر فیدو لپارا جميعا طول ثم استوى الى السماء بیا متوجہ شو اللہ طرف دا اسمانونو تا فسواهن سبع سماوات و برابر اکڑل اسمانونا و اسمانونا زمک اسمانونا دا ودی وهو بكل شيء عليم او دا اللہ پہاری اسیز باندے پویا دے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمين کہ سڑی نمونس جماعت کی اوشی بیا کور کے منس کول پکار دی یا پا جماعت کی مسئلہ دادا چی جماعت کے منس کول بہتر دی کہ سڑی نوشی دا دوے میں جمع توفیق و تملاوشی ہمیں جمع سروکی نو جماعت تطللو کسا غیب شتا دینا ہاں کہ وہ تا پتی چی دا دوے میں جمع سا گنجائش نشتا بیا کو کور کے منزو کی ہم گنجائش تا خو بغیر دا عذرہ یا دا دشمن دا یرنا کور کے بیٹا کو اجرہ کے منزو نہ کول او جماعت تا نتلل دا لوی غیب دے و لوی گناہ دا پکار دا دا چی دا جمع منز دا پارا جماعت تلال شی کلار کے وقت معلوم شی چی جمع شوی دا بیام خیر دے لار دی شی منز دا جماعت کی ہوگی کہ دی شی دا دوے میں جمع توفیق وقت ملاو شی ورنہ کور کے بیا منزو کو زکا چی جمع آسے مشوی دا تو جائز تی سبادہ نہ دا